ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسې ورور ستاسې ملګری مصطفی نصري او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم په خپل یوټیوب چینل باندې. نن غواړم تاسو سره ډېر یو مهم او اهم یو بل ټول له تاسو سره شریک کړم چې دا هم په امازون کې زموږ ډېر زیات استعمالیږي. د یو پروډکټ په باره کې ډېر زیات معلومات موږ ته راکوي. نو راځو د دې پروډکټ د دې ټول انسټالیشن کوو. نو لومړی به ځان سره دا به د نوټ پیډ کې ځان سره نوټ کړو چې دې ټول نوم څه شی ده. نو د دې نوم که زه کلیر تاسو ته ولیکم، د دې ټول نوم څه شی ده؟ AMZ Scout Quick View. AMZ Scout Quick View څه دا د دې ټول نوم ده. نو راځو دلته سمپل خپل ګوګل کروم ته راځو، دلته دا اډ کوو. سمپل زه لیکم چې AMZ Scout Quick View. AMZ Scout Quick View اگر څه همدا کروم ویب سټور هغه موږ سره اوپن کېږي. نو دې ځای څخه د دې لوګو ته خیال کوئ، کیو او وي چې دا د دې مین هغه د صحیح ده. اگر څه هیډ چې کروم دا ایکسټینشن کوو، ایډ ایکسټینشن صحیح شو، دا موږ سره په دې لیست کې راشي. صحیح ده دوستانو. زه به دا کلوز کړم. ښه دا یو ټول ده، دا به زه د خپل هغه نه لرې کړم. د دې کلاس موږ اخیستی ده، دا به هم کراس کړم. راځو یو نوی ټیب اخلو. سیده ما سره اوس راځم amazon.com ویب سایټ اوپن کوم، هلته یو کټګري سرچ کوم. فار ایگزامپل بیبي کټګري سرچ ما کړه، دې سرچ بار باندې زه کلیک کوم. سیده مین کټګري مې ورکړه. دا خو بکس راغله، سوري، بیبي ما سلیکټ کړ او ورسره په سرچ باندې سیده زه یو بیسیک انفارمیشن درکوم. زه بس فار ایگزامپل دا سټوررس دا اوپن کوم. نن نوې کټګري کې به کار وکړو. بس یو څو پروډکټس به زه اوپن کړم د دې څخه. بس همدا صحیح دی. لکه زه دلته راشم لاندې سکرول ډاون سی آل ریزلټس. سی آل ریزلټس ګوره دې ټول په باره کې زه خبرې ته وکړم. دا هم چې کله اډ کړه هغه ورسره راشي دا پین کړه. صحیح ده، دا پین کوو. کله مو چې پین کوو د هغه وروسته دا خپل پیج ریفریش کوئ. اوس دلته تاسې کتلی شئ ډېر زیات تغیرات به تاسې وګورئ. صحیح ده، لږ انتظار به ورته وکړو. د هغه وروسته که د ریلوډ کړمه یو ځل بیا هم دا دوستان تاسې کتلی شئ چې په مکمله توګه دا د زموږ چې کوم ټول سره د دې دا کار و هغه یې پرفارم که. ګوره د هر یو پروډکټس لاندې په یو باکس کې د دې ټول دا لوګو به وي، لکه څنګه دلته تاسو ته په د ایکسټینشن کې معلومیږي. که دلته هم راشو ګوره کیو او وي، دې ګوره د ګډ کې دې سره دا کیو ای وي دا لوګو ده. نو دا کوم باکس چې دا کوم انفارمیشن ماته راځي نو دا د دې ټول برکت ده. صحیح شو. لومړی موږ ته د پروډکټ ایسن راکوي، هغه وروسته د برانډ د دې پروډکټ نیم که د برانډ باندې موږ کلیک کړو موږ به د ډایرکټ د دې برانډ سټور ته راشو. صحیح ده، صحیح شو دوستانو. بل موږ سره راځي د آل سیلرز دا څو پکې هایډ شوي دي، چې مینس چې دا پیډ ده، دې کې به موږ باید د پیمنټ وکړو. بل موږ سره راځي اویلیبل فرام، چې دا د کوم تاریخ نه د مارکیټ کې دا لیست شوی ده. سایز ویټ همداسې بیسار کومه کټګري ده. سی مور باندې کلیک کوئ، نور معلومات هم تاسې دلته کتلی شئ. بل د دې ټول دا فایده ده که تاسو د دې پروډکټ په ایمیج باندې دا ماوس اوور کوئ نو دا د پروډکټ په باره کې معلومات درکوي. چې لږ انتظار به وکړو دې ته. I think دا آپشن اوس نه پرفارم کوي لکه پریویس ټایم کې. لکه کله به چې د دې یو ایمیج د پاسه د ماوس اوور کړه د پروډکټ په باره کې به یې معلومات درکول، لکه څنګه چې امازون ډیس کویک ویو ده. صحیح ده، هر یو ایمیج به چې دا ماوس اوور کړه نو د پروډکټ په باره کې ډېر زیات صحیح معلومات درکول. صحیح شو. نو بدبختانه آی تھنک دا آپشن به اوس دی ختم کړی. یو به دا بل آپشن د دې دا و چې دی به یو پی سي کوډ درکاو. د یو پروډکټ په باره به یې څه درکاو، تا ته یو پی سي کوډ هم درکاو. یو پی سي او ایس ان کوډونه هم درکول چې دې منیو ته به کله راغلی سی مور باندې به دې کله کلیک کړه ډېر زیات معلومات یې ورکوه. او بل د دې ټول ډېره ښه فایده ده چې کله مطلب د دې پروډکټ دپاره ته سپلایر را پیدا کوي په علی بابا کې، نو سمپل په دې باندې کلیک کړه نو د دې سیم پروډکټ دپاره به تا ته په علی بابا کې ډېر زیات سپلایر را پیدا شي. کوئ خپل پروډکټ ته په امازون باندې لانچ کړي نو خپل برانډ جوړ کړي نو خو بیسټ آپشن دا ده چې پرایویټ لیبل به کوي. نو د دې ټول په باره کې خبره کوو. نو یو بله فایده یې دا ده
که غواړئ چې خپل ټول دپاره سپلایرز را پیدا کړي نو دلته تاسې کولی شئ. وبخښئ یار ګورئ دلته هغه I think دا مخکې مسټیک مونږ وکړه ما درته وویلې چې کله ما په دې پیکچر باندې ماوس وورکړو نو هغه اپشن دلته راغلی ده. ګوره دې پیکچر سره دلته یو دې آیکن باندې به کلیک کوو. صحیح ده. ګوره پروډکټ په باره کې لکه څنګه تاسو ته ما یادونه وکړه دا سکرول ډاون کړو. ګوره موږ سره دا دوه کوډونه ډېر مهم او اهم ټول دا ده واقعا یوز یې کړئ. ما دغه دوه کوډونو لپاره ځکه هغه وم چې دا څنګه دا بالکل موږ سره راغی UPC او SN کوډ راغی موږ سره. صحیح مکمل ډیټا تاسو ته موږ راکوي. نو دلته هیستري هم دلته چې کوي بیا په فول ورژن باندې اخلي. صحیح ده. دوه او پروډکټ چې زموږ څومره کار و یو د پروډکټ UPC معلومول چې دلته تاسو ته په سکسسفولي شو کړله. صحیح شو. نو تاسو ما څنګه یادونه وکړه چې د ماوس ته باندې ماوس اور کوئ خو خیر هغه اپشن دی نه و. ګوره دې اپشن کې باید اوس به کلیک کوئ. دې باندې به کله چې کله کلیک دا به سکرول ډاون کړي نو دا به راشي تاسو سره به UPC د پروډکټ UPC کوډ درته درکوي چې UPC د برانډ سره او SN د امازون کې اوسي. صحیح شه دوستانو. د پروډکټ شناخت په امازون کې په SN باندې کیږي او د پروډکټ شناخت د برانډ سره په UPC کوډ باندې کیږي. صحیح شه دوستانو. دا یو بل ډېر مهم او اهم ټول و. کوشش وکړئ چې هر یو ټول باندې مکمل ځان پوه کړئ. که په کوم ځای کې نه پوهېدئ پوښتنه کوئ. صحیح ده. نورې ویډیوګانې پرې ګورئ زما په ویډیو باندې نه پوهېدئ یا نورې ویډیوګانې پرې ګورئ. زما مین مقصد دا ده نالج فالو کوئ چې کوم ځای کې تاسو ښه نالج ترلاسه کېږي هماغه ویډیوګانې ګورئ. نو دا یو بل ټول و د هانټینګ فري ټولز اینډ ایکسټینشنز چې نوم یې د AMZ سکاوټ کویک ویو چې ډېر زیات معلومات درکوي. سیم ایز اټ د سیلر سپرایټ او د امازون ډیس کویک ویو پرفارمنس کې خو یوازینی فرق دا ده چې دا موږ ته UPC کوډ راکوي. دا پکې فرق و. صحیح شو دوستانو. ډېر مهم او اهم ټول دا کوشش وکړئ یو ځل استعمال کړئ. صحیح ده. صحیح ده دوستانو. نو دا و د نن ورځې درس. امید ده چې په پوه شوي یاستئ. که بیا هم کوم ځای کې غوښتنه لرئ نو له ما څخه یې کولی شئ او هر ځای اوسئ ښاد آباد او بریالي اوسئ. کوشش کوئ دا ویډیوګانې د خپلو ملګرو سره شریکوئ چې نور پښتانه وروڼه هم له دې ویډیوګانو څخه څه نه څه استفاده واخلي. صحیح ده. دا کوم ویډیوز چې موږ ریکارډ کوو په خپل یوټیوب چینل باندې چې نور خلک هم وګوري. صحیح ده. نو مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.